عزتمند ډیر لوی تاوان د انسان دا دی چې قیامت ورځ باندې رافاسیږي او هغه لوی جنتونه چې عرضها السماوات والارض دا غي پلنواله د اسمانونو او د زمکو په مقدار باندې دی او لیکن ستاد فارفاغي کې یو لیش زه هم نوي. الله اکبر. یا الله د دغه بدبخت انسانانو نه منګه او ټول مسلمانان وساته. واقعا دا خو ډیره سخت خبره ده، ډیره د تاوان خبره ده او ډیره د بدبختی خبره ده چې دغه لوی لوی جنتونه او به د انسان الته یو لیش زه هم پکې نوي. او افسوس دا وی چې دنیا کې انسان په الله باندې ایمان هم لري، عقیده د ایمان لري، اخرت هم لري، لیکن به ورته پکې برخه حاصله نشي. ورونو دغه لوی بدبختی سره انسان ولی مخامخ کیږي؟ وجه دا وی چې په دې دنیا کې او دې فانی دنیا کې انسان د الله مخالفت وکړي، نافرمانی وکړي، د دنیا په ډول سینګار باندې دوکشي، د دنیا په منصب او چوکۍ باندې دوکشي، دغه رنګي په بنگلو باندې گاړو باندې دوکه کېدل او اخرت یې رول. ګورې دغه شیان استعمالول دا حرام نه دي، بلکې اغله دا مشکل جوړی چې کله الله در ير کی او په دې کې په دې باندې نافرمانی وکي. نو اخره کې دا وایو چې اے مسلمان ورونه د دنیا ژوند دا غنیمت وګرځوه د ځان لپاره، ځکه ستا ټوله توخه هغه د دنیا ژوند ستا توخه ده، دا ضایع نه کی، ځکه بیا به په داسې مشکلاتو باندې واوړي چې هغه به نه ختمېدونکي وي.